خاندیار تصویرم دغه سیوی را پسې ولې خاندیار تصویرم دغه سیوی زړو جامو کې او د کار تصویرم دغه سیوی داخله کوای چې خندا کې تصویر خوله راځي خوادیره کې د داخله کوای چې خندا کې تصویر خوله راځي خوادیره کې د مزار تصویرم دغه سیوی او اغا اختر کې چې دلی لپټا پسر کړی پوران وطن کې د بهار تصویرم دغه سیوی اغا اختر کې چې دلی لپټا پسر کړی پوران وطن کې د بهار تصویرم دغه سیوی درمانه زه خود خپل درد تشریح کول نه شم درمانه زه خود خپل درد تشریح کول نه شم خو په ماخام د انتظار تصویرم دغه سیوی او غازی ندان دغم وامه غازی ندان په پنوایش باندې مطلب جدا کیفیت کې لیکل شوی دی دا شعر مطلب د دې ځای مناسب نه دی خو تاسو پرمایش ته نو چې زهر که د ریل گاڑی پاټلای ښه ده زهر که د ریل گاڑی پاټلای ښه ده کومه طریقه د خودکشۍ ښه ده ستاسو د پکی باره کې څه خیال دی ستاسو د پکی باره کې څه خیال دی وزن له صادر او رسائی ښه ده زهر که د ریل گاڑی پاټلای ښه ده کومه طریقه د خودکشۍ ښه ده ستاسو د پکی باره کې څه خیال دی وزن له صادر او رسائی ښه ده او کم از کم د مخ د ګاونډۍ ښه ده ما نه ستا د غوږ دغه والی ښه ده کم از کم د مخ د ګاونډۍ ښه ده ما نه ستا د غوږ دغه والی ښه ده تګ یې څه بندیز او سرحد نه لري انسان استانه خو مرغۍ ښه ده تګ یې څه بندیز او سرحد نه لري انسان استانه خو مرغۍ ښه ده او نه به کوي خلک به عبرت اخلي دا د محبت کیسه ژوندۍ ښه ده نه به کوي خلک به عبرت اخلي دا د محبت کیسه یې ژوندۍ ښه ده خدایا چې شتمن پسې راوګرځي خدایا د غربت لمن سوری ښه ده خدایا چې شتمن پسې راوګرځي خدایا د غربت لمن سوری ښه ده وایا وایزه د عشق تبیلا وایا وایزه د عشق تبیلا دم او کو د سر کاغذ ګولای خره وایا وایزه د عشق تبیلا دم او کو د سر کاغذ ګولای خره تمه ټول جهان کې ورکړې وي تا پسې درمانه می جپای خره.